علي وزير وای اشرف غنی د ډیورن دواړو غاړو ولسمشر دی. سلام زرولو لیدونکو، وخت مو په خیر. زموږ یوټیوب چینل ته خر اغلاس. دا پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ غړی په خپل ټویټر لیکلي چې محمد اشرف غنی د ډیورن تپلې شوې کرښې د دواړو خواوو ولسمشر دی. دا پښتون ژغورنې غورځنګ ډیری وخت په خپلو غونډو کې د لوی افغانستان په پیلویتوب داسې ویناوې کوي چې د پاکستاني ترهګر سالار ریاست له سختو غبرګونونو سره هم مخ کیږي. او په تیر کې یې څو ځله د دغې غورځنګ مخکښ مشران هم په رنګارنګ تورونو باندې بندیان کړي دي. منظور پښتین چې د دغې غورځنګ مشر دی، تل یې د پښتنو د غږ اوچتولو پاچاخان ایډیالوژۍ چلولې ده. دغه ځوان او د زړونو رهبر بس د نړۍ په هر ګوټ کې مینوال لري او د بشر دوستۍ لپاره یې تل نه ستړې کېدونکې هلې ځلې کړي دي. د پاکستان سرګر ادارې د پښتون ژغورنې غورځنګ د مشرانو خپلو ته له هرې ممکنه لارې ګټه اخیستنې ده. تیر کال یې د همدې علي وزیر په کور هم د طالب ورپکو په جامه کې برید کړی و چې ځاني تلفات یې ترې اړولي وو. د آزادۍ او لوی افغانستان په مینه مس علي وزیر د پاکستاني ریاست په دغو شومو کارونو ګوښې ته نه شو او همت یې نور هم لوړ شو. د له پښتون ژغورنې غورځنګ سره په تقریبا هر جلسه کې برخه اخیستې ده او د ریاست هیڅ فشار ته تسلیم شوی نه دی. د ډیورن تپل شوي او نه منونکې کرښې په دواړو غاړو کې د پاکستان د ترهګرۍ څارګرې ادارې لخوا د تشدد او ترهګرۍ روزنه او پانګونه کیږي. دوی د طالب داعش لشکرې طیبه او ګڼ شمېره نورو ترهګرو ډلو ټپلو لپاره روزنیز کمپونه جوړ کړي دي او په دې لړ کې یې تل د پښتنو لوی کادرونه چې د غږ او حساب خلک دي په نښه کړي دي او له منځه یې وړي دي. پی ټی ایم یا د پښتون ژغورنې غورځنګ د پاچاخان د عدم تشدد په دریځ باندې ځانونه دومره غښتلي کړي دي چې اوس د نړۍ په هر ګوټ کې د دوی په پلویتوب لاریونونه کیږي او له نړیوالو ښکېلو سازمانونو څخه پر پاکستان د فشار واردولو غوښتنه کوي. پاکستان ډیری وخت د هغو غږونو د مړه کولو هڅه کړې ده چې د لوی افغانستان ناره زمزمه کوي. دوی په هره ممکنه لاره هڅه کوي چې په سیمه کې ویره خپره کړي او د حق غوښتنې دریز کمزورې کړي، خو برعکس د منظور خانۍ او پاچاخانۍ فکر لا ځواکمنېږي. علي وزیر په خپل ټویټ کې وایي چې اشرف غنی د دواړو غاړو ولسمشر دی او ټول افغانان به یې تر څنګ ولاړ وي. دا چې ښاغلی علي وزیر به په دې ټویټ کې چاته ګوته څنډنه کړې وي له ابرایه ښکاري.